یوں نصیحت، اے مسلمانہ، اے مؤمنہ، طول مؤمنہ متزما دا نصیحت تے دیسی کار با چرتے نکے چی اسلام و مسلمانہ استا در ایسا بدنام شی. پرون نابل ورز سیالکوٹ کی چرا کم واقعہ را گلی دا، او منگا الحمدللہ حق تبا حق ویو که ہر سوک زما بارکی ہر سوکوی داما ہر سوی داما دا پتا چی زما بارکی من خلق قسم قسم فتوی ورکی سو سو خدا دا خلقو خبلی خبری چی. پرون نابلوز پا سیالکوٹ کی دا سریلنکا اگا کس چی اگا منیجرو پا کمپنی کی او دا غس خبر برا غری دا اگا کسانو سر چی دا کمپنی کی کار کوا گوی والے دے وجلے دے بیسے زلے فتوہ پیدا لگے دلی دے چی دا جی سو گستا خو او دا زمان پا ملکونو کی دیر آسان فتوہ دا دا ہر سڑی پا جیب کی پرت دا دا گستاخ فتوہ با دا باندی ہو لگئی مر با دی کی سوک دل تپوس ام نیشی کولے بلکہ سوک چی تپوس کئی اگر دلم مر کئی دا دا کمزی دین دے ما دی بی سوک پوہ کی ما دی سوک پوہ کی با دی خبرہ چی یو خلق را گری دی او جی سڑے گستاخ تے او ملے کا نہ دلیلو خویشو نہ ثبوتو خویشو نہ اڈیوشتی نہ ویڈیوشتی نہ لیکلشتی چاو دے سڑی دے دین گستاخی کردی دی او خدا خبر دے ثابیتا نکڑا سڑی دے مڑکو قصے دے ختمہ کڑا دا خوب سبال ترہ پاسی ما با مڑکی او رستا بخل کو توی چی سو گستاخو دلیل ملو خونیش دے خو گستاخو زبر پاسم تا با مڑکم خفل دشمنی بدن او باسم او خل کو توی چی بجی گستاخو دوی ما خبرہ کچر تے اس لڑے گستاخیو کی نو دا پا شرط کشتی چی عوام دی روزی آگا دی مڑکی نا دے با ونی سی حکومت تے اوالک بس خجینو حکومت سزا نور کئی دا تپوس اللہ تانے نکی دا تپوس اللہ تانے نکی صرف پا دی مسئلہ کی نا یو قاضی دے محکمہ دا حکومت تے او تا اگوی لیو کیس ویڑو یو کستی و تاوالکو او اگوی پا دی فیصلے کی ظلم زیادتے اوکو یا اتا سر ظلم زیادتے اوکو یا دا کسر اتا سر تر دیزی موار نئی چی تا دا اگوی نی تپوس بزگی تا دا اگوی نی تپوس نیشی کولے اس دی ملکی بلکا سمسل رالا دا سکسانو یا دیسی بوئی چھو سڑے دے پا دین پوری وخاندل یا اللہ پوری مزاقو کولی عزو باللہ اوالے کو حکومت خبر خلق شتید دی آگا با فیصلے ہوکی کہ فیصلے غلط ہوکڑا تان اللہ تپوس کئی نکئی تچا پا دی مقرر کڑے جتا فیصلے کوا او تسا پوئی گی با فیصلے باندی وائے دا سڑے چی وجلے دا سریلنگ کوالا زدہ نیم چی دا با گستاخی نئی کری اللہ عالم خلا دا اسے پوری دام نا دا ثابیتا چی گستاخی کری دا دام لانا دا ثابیتا دا او خلکو ویشور شغرب جوڑ کو جی گستاخ تے او ورزی پی بس چگا شوی دا جی گستاخ تے زور زور مڑکوے بس نو منگ دانوی چی یا بے کری یا بے نئی کری دا خو حکومت کار دے چاگا تحقیقو کی چی دا سقی سوا و سنو قبل پرس پا دا گستاخی ثابت شیم ہوئے شریعت منگتا دا نوئی چیتا پخپلا پخلکو با دی حد قائم ہوا او تا فیصلی کوا او زمان اس کا کار نرے او جو حکومتو نوئی فیصلی نکے تا دا ہر سپری دا سیر تا حکومت تا پخپل کور کی دا شریعت مطابق جون تیرے تا خپلی خزی تا دینداری ویلے شی تا خپلی خزی تا دا بچو تا دینداری ویلے شی تبکور کی سندری او ٹی وی او حرام بندولے شی تبکور کی طول دا منزب پا بندکولے شی تو دا قیسی پا خپل کور کی نیشی کولے او ان خط پا ملک پوری چی جو دا فیصلے غلط ہو دا نکی ہو دا تا پا دی مقرر کرے ایسا ماں استاکار خونے دی منگ بار بار دا مسئلہ بین کری دا چی لکو اس یو سڑے دی جادوگر دی او جادو پی ثابت شو دا جادوگر سزا سدا سر وحل اور سر دا مسئلہ بین شوی دے چی ہاں چی دا سر وحل دے چاہ کر دے دا حکومت دا حاکم دا قاضی دا مشر
وی جی اگر نہ ورکے بچی نہ ورکے اللہ بدی تپوس کی موتان اللہ دا تپوس نہ کی یکی زمان اس تعالیٰ اس کی دا زور نیشت یو سڑے دے غل دے مشہور غل دے اگلا پی ثابت ہے جو حکومت لے دے ورکو فیصلے پی نکی دے دلاس دے پریکولو تسو کی جیتے دلاس بے پریکے اللہ با دا حکومت نے تپوس کی دا مشہر نبا کی دا قاضی نبا کی دا حاکم نبا کی ہاں تا اقبلی زمواری پورکڑا چی حکومت تی خبر کو چی دا سڑے دا کار کی بس استازی موری ختم شو دین اخوا بی روزه سڑه مرکوه اغت سیزه او اغیط دینی جذبه وایا دا کم زکر اغیلی چی حق تبا حق وایو بده و خبکی گو نه او زی حیران دی بازو مولیانو تشم دا مولیان پتنی چی دوی کم کتابو نویلی ده دا کم زینه علم کرده وی جی ما شاءالله دینی جذبه دا دا دینی جذبه وایا او رس تام گره تکڑی تکڑی کی دا خو با سڑی را پاسی جی گستاخ رسول و خلق بوجی نی دا خو صدقه نشو نه دین شو نه دینداری شو نه امن شو نه امان شو را پاسی یو چگا واو ای سڑی گستاخی کرده دا و بوجی نویست پوزی نکی گستاخی است کرده دا اول دا ثابت که کرده دا حکومت تی آوالک اداره شتی حکومت شتی عرصه شتی آواله وی جی اگوی فیصلی برابر نکی دا تپوز بطی اللہ که موستان غلط پوس اللہ نکی چی حکومت کی دا کار غلط و تاولی نو بدل کرده یا اللہ زمان خود طاقت نرسی دو ما بس بدل کرده اللہ منگ نرینی سی پاک اسکی چی زمان داگی طاقت نئی اللہ منگ بھائی کی نرینی سی نو دا جی اس سڑے و سیزو نقصاناتو تا گورا اسلام بدنامی کفر و کافران خو منگ تا بالمرصاد ناستی پا سوکی باندی اگوی که زر غلطیانیو که دا اگوی غلطیانو تا سو غلطی نوی اگوی که زر نارواو که بس دا اگوی طاقت تیراج دی دا اگوی غلطیانی غلطیانی ندی او منگ که معمولی توخیو کن آرس روانی دا سی روالی لکن از مکہ و اسمان روانی یو کی جی دا مومنان مسلمانان دشتگرد دی او دا ظالمان دی او دا دلیل سرے چی منگ دشتگردی او دا گورا سڑیم پروڑ کی سیزلے دوی ما دا ملک بدنامی دا منگ دا ملک بدنامی دا و چی کم ملکون دا دی ملک دشمنان دی او دوی سرے نلگی اگوی لم یو دلیل پیدا شو چیستاسو ملک جی دا دا دیکی چی دے فساد دے دیکی فتنہ دے دیکی خلق وجلے کی گئے دیکی ظلمون دے حالانکہ دا ظلمون ملمون دا خو ہر ملک کے سنہ سکیے گی خو دلتا خو دی خلق کو یو دلیل مقامہ کو چی آو دلتا دا شیوی دریم دا خبر ورخکارہ کرے چی آو زمنگ مولیانو دا دا علاقی دا خلق کو مولیانو دوی تا سید دین خولے رہے نہیں دا کھولے دلیل پہ سرے جی سید دین ہوتا نہیں کھولے چی سید دین ہوتا کھولے دا کاری نکو چی سید دین ہوتا کھولے وے دا کاری نکو خواہ بیا دا کم ملک چینا سڑے وجلے شوے دے دے دل تو دا معایدی لاندی اسے لاندی ہو معایدی دے چی دے ملک تر آگلے دا معایدی شوی دے کنا دے پہ وہ عقد راگلے دے دے پہ وہ قانون راگلے دے دے سر خبر شوی دا دے دل تکار کئی سمر وقت بئی سبا کئی سبا نا کئی بیا بزی زمواری دے ملک سا دے مسلمانانو چی دے عہد والا او دے عقد والا سر با دے با دفاع کئی دے با خیال ساتی دے دو ملک و دو علاقیت راگلے دے پہ وہ صلح سرا او دا خبری سے چی کمی کوم دا گورے سر نیوی نیلی جو سر دا شروع کیجئے دا کمی خبری رویتا دا جی درباریان مولیان دے دا جی بزدیر دا بزدیر یہ خبری نہیں دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت روالا دا گا معایدو گورا دا کافران و یہودیان سرا دا گا معایدو گورا دا مشرکان و دا مکی سرا صلح حدیبیہ کی یو نقطہ دعوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی اقرار کردے وی کا کافران ہوئی وی کا زمانگ دا طرف نسوک مسلمان شو در راکوی او کستاسو نسو کافر شو منگ لراغن و منگ بے واپس ندر کو پا دین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلح کردی دین دا جذباتو نم ندی یو سڑے دے شنڈی
د سیګریټ د لاسه تکي تورې دي او نه مونځ پیژني او نه کلمه پیژني او نه عقیده پیژني او نه توحید پیژني او نه پیغمبر پیژني. دمره وځي خلک وژني وځي دا ګستاخ رسول دی یا ګستاخ د الله دی یا ګستاخ د دین دی. موږ ټول په دې خفه کیږو. خفه کیږو نه زموږ د زړه دا رګونه نه دي روالونه دا پیشلیږي چې کله څوک زموږ په مخ کې ګستاخي وکړي زموږ د رب یا زموږ د پیغمبر یا زموږ د دین. خو دومره ده چې الله د دې دین پولې دي حدود دي دغه پولونه نه وړو. ګستاخي وشوه یو ځای کې دلایل را جمع کړه ګواهان را جمع کړه ورشه چې کوم هلته اداره ده هغوی ته حواله کوه دا ګواهان دي دا قیصره دې سړي دا کار کړی دا ستا غیرت و دا ستا څه غیرت و کار دي ځي ته ورسو بس بیا روځو سړی وژنه په یو چغه لکه ما نن یو ویډیو کته هلته کوم کس چې یو ولاړو هغه دا خبره کوله وایي زه دغه ټیم کې په دې فیکټري کې وم او دا منیجر دی یو کس سره وران شو څه قیصه شوې ده پته نشته خو یو چغه کس وویله چې جی ګستاخي وکړه یو چغه کس وویله جی ګستاخي وکړه او ټول به ورمات شو. بیا وی بهر لږ ساعت احتجاج وکړو فیکټري سره بیا دننه رالو بیا سړی مړ کړو بیا روډ ته وویستو په روډ کې چغه وویله ګستاخي کړې په روډ چې تیریږي هغه سره هم ټول ملګري شو او سړی وسی شو اوس څوک به دا تپوس کوي چې د ګستاخي د څه کړې وه او څنګه یې کړې وه. د هغې نه بعد ګستاخي پرې ثابته شوه نو دا ستا کار خو نه و چې دی مړ کړه او بیا دې په روډ وسیزه. ما خبره دې پورې کوله چې هغه کار مه کوه چې اسلام و مسلمانان به بدنامی خبر دقی که مخی ترال لگه دلتا مونگ داوی چی دیو کافرانو سر معایده دا او دلائل کارشو چی دوی دا معایده ما تی نو مؤمنان دا معایده ختمه ولیش خو جنگ با دا اقدام اقدام دا جنگ با نکی ولی با نکی نگه چی بدنامی بار خلق خونه دی خبر بار خلق خوب داوی جی سلحه دا طرفینو نوا او مؤمنانو غدر وکړو او عملې وکړه په کافرانو باندې. ځان په دین پوه کئ او بیا د دین خبره کوئ. ځان په دین پوه کئ او بیا د دین خبره کوئ. دا جذباتي دینداري نه ده. زمونږ بیخ بنیادی وویستو زمونږ دې ملکونو کې ټوله جذباتي دینداري چلی نه به قرآن پیژني نه به حدیث پیژني خو چغې چغاري که مولا دی که عمي دی. مولوي صاحب ځان له چې منبر ته وکړي درزه یې جوړه کړي نه دلیل شتی نه د الله خبره شتی نه د پیغمبر خبره شتی نه د سلف صالحینو منهج شتی. مولوی صاحب په منبر دقه یوه خبره مړ یې کاو ډزه وی ولو مردار یې کاو قتل یې کاو کافر دی او د مرتد بچی دی او د خبیث بچی دی دقه خبرې به مولوی صاحب کوي چې د کوم مولا دا خبرې د هغه عوام به دقه شاهي ده کوم چې سیالکوټ کې وو. د عوامو ته هم ګورې مکمل ګناه نه ده ګناه و تشتی خو مکمل ولې مکمل نه ده. مولوی صاحب ته دا خبرې کړې دي چې اوس یې تاسو دلته کښېنم او یو ټکی ویم چې کافر دی او مرتد دی او خبیث دی او ورځی او روزی او ګاډي سیزی او کورونه سیزی او ټیرونه سیزی او بینکونه سیزی او ملک په بل طرف واړوي او دا حکومت ته کافر بچی او دا وزیر اعظم ته خبیث بچی دا کم دین دی چې ته بیانې. دین تا ته دا وایي چې ته په منبر باندې کښېنه او د خلکو دین دړې وړې کوه که نه خلکو را دین برابر کا برابر یې کا ته خو فساد جوړې ته خو فتنه جوړې. یو خبرې د حل کولو دا طریقه ده. ها ګستاخي چې مسلمان یو ادنا کمزور مسلمانی هغه په ګستاخۍ د الله او په ګستاخۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی راځي. څه مو خیال دی که نه راځي دی نه دی راځي. خو د هغې دا مطلب نه دینه به ګوره لویه فتنه جوړه شي ځکه دا خبره کوم لویه فتنه. تاسو ته ما مخکې درس کې ویلو کنه هغه بینک کې چا سړی وژلې خمو واحد سړی و ولې مړ کړی و هغه دا ویلي وي دا دغه یو کس راغلی دی چې عقیدې خراب په دې بینک کې دې سړي سره خبرې اترې شروع کړي دي نو خبره په دې شروع شوې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه غواړه یا نه غواړه ده نو هغه ورته دا ویلي چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی دنیا نه تللی دی اوس هغه په برزخ کې دی نو که موږ څه غواړو د الله نه به غواړو.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم منگل زمون حاجتونه نشی پورا کول دنیا نتلی هر بلکه هر چی دنیا کیو نگور الله وی چی د پیغمبر پلاس کی داگه د خپل ځان د پر نه فائدې شتیو نه نقصان شتی بس سړی چې کړی دا وی ګستا غیر رسول یو چې پکار ده بس یو وی سړی چې ګستا غیر رسول ټول لګری سړی مړ کړی نه تپوس نه دلیل نه خبره بس چغه د ګستاخ رسول وجنه چغه د دین ګستاخ ته وجنه دا سباله موت هم وجنه ته به سباله چې ته یو سړی سره لیږې خبره به کوې چې وروره پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحیح ده هغه د دې مخلوقاتو کې هغه مخلوق دی چې الله پرې ډېر مین دی هغه د پیغمبرانو سردار دی خو دا د کارونه د الله دي د پیغمبر په لاس کې نشتی پتا به سړی چغه کی چې ګستاخ رسول او به د پښتانه زده نه یم چې بالکل ښه دي پښتانه ګزاره کوي په نسبت د پنجابیانو او سندیانو داخلي دغه خو صرف یو چغه غواړي ځکه چې هلته دغه قبر پرس او د تصوف والا او د پیغمبر ته چې دا چغې وایي او دغه کیسو ول هلته ډېرې دي نو هلته صرف یو چغه ووه او هر صدر به بل طرف پاړي خو داسې یو رشید سړی په کې نه راځي هوښیار چې ورته ووایي چې ای خلکو څنګه اول خو دلیل ثابت کی بدی سڑی کے نا اللہ برن تپوس کی قیامت پورس اس کے دغه سریلنکا ولا دا کسی دے ما دا وی چې مونږ ته پته نشي چې ګستاخی کړی ده او کنی ده کړی دا به حکومت تحقیق کوي کده کړی و د طریقه سو هغه مونږ بیان کړ او کده نی کړی او ته یو موعد مرکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې څوک دسی کافر مړ کی چې دغه سره موعده شي وی نو جنت تتل پری د پد باندې بده جنت خوشبو نه لګي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی نو تا په دوانو حالاتو کې وګټل کو دی بیرلا ها دوانو حالاتو کې ته نقصان شو دا اولنی حالات نقصان مونږ بیان کړو اسلام ته نقصان ملک ته نقصان مسلمانانو ته نقصان مذهبي طبقې ته نقصان اوس باید درس مذهبي طبقه کم ټارګټ کی دا وی سره به سختی شروع شي کاکا دا حکومت تے طرف نہیں ہو کاکا دا بل اداری دے طرف نہیں لیکن جی خلق بیدا ہوئی داو تو مولیانو بدا قلار خوالیو نو پاگی کی بدا ملوکو پتول کی آگا علماء مرائشی چی کم حق پرسو دا خبری اگوی چاہتا نہیں دے خوالی خوالی پکی مرائشی لیکن جی پٹکے پسار دے لیکن جی اگم پا ممبر ناسے سمرا نقصانات تیو او که گستاخی نہیں کری نو بیدا گئیو نقصان کافی دے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی دوی با جنت تنے جی را سڑے او جنت تتل پری ده د جنت خوشبو به نه لګي نو ځان په دین پوه کې دین د جذباتو د جذباتو نوم نه دی جذباتیانو مولیانو او دی جذباتیانو مذهبیانو و رب الکعبه زمونږ د عوامي سم ګډوډ کړی دي خو د قیو خبر از وی سره چکینی د جذباتو خبرې اوس یعنی بعض مولیان لگه وجی دا دینی جذبه دا ماشاءالله اصلا دا دا خود عوام پا دی خراو چه تایچه یعنی کبل جی که دیسی کار کوی موی کهی ستا دا زی موری دا علم خود دا زی موری دا چی دا خلق قرآن و حدیث تر واری او دا دا لاسه پا علاقه کسی رایشی امن و امان رایشی دا چی وزده غزی که دی مولیانو دا عوام پا وکره بسی کنه او دا مسئله که بلپر از راغلی موی او غوی را بی تکڑه وی دخپل علیم سره دخپل شیخ سره چی شیخ سب دیسی مسئله دا مخ که کار سو کو دیو تربیت تی کچر تا غوی کڑه وی اگر با تویله وی چی بس حکومت تا والا که اگر با تحقیق ہوگی و کتاب سر سد دلائیلی اگر حکومت تا ورکی دا کچر تا پا شرط دی چی دا علاقی علماء دا دی خپل و کشرانو تربیت کڑه وی اس تربیت نیشتی وگی زی خدایم که دا قطعیم که مولی سبا و بگر طول نزید گرم وی سب خیال لی او بگه طول نزید کرم اللہ ایزو با حال رحمو کی سب و آئیو که حق وی دبانی قسم قسم نمون لگه او که دباتل ملگره شیو کل تا ازمره وی کل تا دا اسلام مجاہد برتا وی کل برتا مناظر دا اسلام وی او کل برتا سو کل سو او پا حق کی بری دومر بدنام کی او خبر با کم زینا کم زیتا تاو کی او گروی دا و زمان دا خبر سوک بغلط دا غم نشر کولی چو گره یعنی دی دفاع دا چا که
د ګستاخانو دفاع کړ. خبره په دې باندې عوام به زموږ عوام خو سوچ هم نه کوي چې د خبره څه وسه. خو الله دې رحم وکړي زموږ په دې مؤمنانو باندې او زموږ په دې ملک باندې زموږ په دې خلکو باندې. ولا يحسبن